بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هیراله او سلیم شویم. ملګرو، په نننی کلاس کې به زه تاسو ته د مختلفو لارو نمونه په انګلیسي کې زده کوم. یعنی څومره لارې هم چې دي، کو هغه په روډ کې دي، کو په کلي کې دي، کو په کوم ځای کې هم دي، د هغې ټول نمونه به زه تاسو ته په کلاس کې دې کلاس کې زده کوم. که چېرته تاسو هم دا زده کول غواړئ، نو تاسو هم کلاس تر پایه پورې هماغه وګورئ. راځئ چې خپل نننی کلاس شروع کړو. پهلنی موږ سره څه دی؟ سټریټ. سټریټ څه ته وي؟ دا موږ دې ته موږ په پښتو کې کوڅه هم وي. یعنی ستاسو په کلي کې چې کومه کوڅه یې وړه شانته تنګه شانته په هغې کې تاسو ځئ، نو دې ته موږ ویل شو سټریټ. روډ. روډ چې کومه دی، ستاسو په کلي کې چې کوم روډ وي، په هغې باندې ګاډي وغیره ځي، نو دې ته موږ روډ وایي. په دې کې زه تاسو ته نور هم کلاس تاسو تر پایه پورې وګورئ. دې کې به تاسو د سیزن زده کړئ چې هغه به تاسو مخکې نه زده کړي. بل موږ سره څه دی؟ ریل. ریل چې کومه دی، دې ته موږ پاټلۍ هم وایي. یعنې د ریل چې کوم ځای په کومه لاره باندې ریل ځي، نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ ریل. بریک روډ. بریک روډ څه ته وایي؟ یعنې دا موږ هغه روډ ته وایي کوم چې د خښتو نه جوړي، او بل چې کومه دی دا یو سمپل روډ وي. مطلب په دې باندې صرف د یو طرف نه ګاډي ځي. ټریک ون. ټریک ون چې کومه دی، دا موږ څه ته وایي؟ دا موږ هغه لارې ته وایي چې کوم مطلب سمپل سنګل سنګل لارې، مطلب ډبل لارې، یو طرف نه بي ګاډي ځي او بل طرف نه بي ګاډي ځي، خو دومره غټ روډ نه. ټریک ټو. ټریک ټو کې څنګه وي؟ ټریک ټو کې چې کومه دی، دا موږ سره یو غټ روډ وي. دا روډونه به تاسو په کوم ځای کینئ؟ دا روډونه به تاسو په غټو غټو ښارونو کینئ. نو که چېرته تاسو مطلب په پاکستان افغانستان کې ممی، خو دا زیاتره دا په دوبۍ سعودي دغه ملکونو کې دا ټریک سي. بل ټریک تری چې کوم موږ سره اثر دی، دا موږ سره یو نیغ روډ وي، او مطلب دا هم غټي، خو مطلب دې کې خاصیت صحیح دی کې دا مکمل نیغ وي. او ټریک ټو چې کومه دی، دا نیغ نه غټي خو نیغ نه. بل چې کوم موږ سره څه دی؟ لین. لین چې کومه دی، موږ څه ته وایي؟ دا موږ سره هغه روډ وي چې کوم بالکل سیدی او دوو طرفو ته وي. یعنې په دې باندې چې کوم ګاډي، مطلب هغه د دوو طرفو نه ځي. یعنې د هغه طرف نه هم راتلی شي او د دې طرف نه هم تللی شي. بل موږ سره څه دی؟ بایک لین. بایک لین چې کومه دی، تاسو ته خو ما مخکې وویل چې روډ ته روډ ویلی شي په انګلیش کې، خو بایک لین څه ته وایي؟ بایک لین تاسو ته به دا کرخه ښکاري نه موټر سایکل چې پی دی، نو دې کې چې مطلب د بایک د پاره کوم سپیسیفیک کومه خاص لاری په هغې باندې به موټر سایکل ځي، نو دې ته موږ څه ویلی شو دغه روډ ته؟ بایک لین. بایک پات. بایک پات څه ته وایي؟ دا موږ سره هغه لارې چې په دې باندې صرف موټر سایکل ځي. یعنې دا صرف د موټر سایکلو د پاره، دا د بل څه د پاره نه. یعنې دا یو نری لاره موږ سره سي. بایک ټریل. بایک ټریل چې کومه دی، دا هم موږ سره یو داسې لارې. ټریل چې کومه دی، دا څه ته وایي؟ دا سمپل تاسو زده کړئ چې ټریل یو مطلب یو لارې ته تاسو ویده شئ. بایک ټریل دا موږ سره هغه لارې چې په دې باندې صرف موټر سایکل ځي. اوس موږ سره څه دی؟ ایکسپریس وے. ایکسپریس وے څه ته وایي؟ دا موږ هغه لارې ته وایي، یعنې دا به تاسو اکثر په ښارونو کې لیدلي، هغه لارې چې په کم باندې ډېر زیات راشي، یعنې مطلب ډېر زیات ګاډي پیځي، نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ ایکسپریس وے. ایل آی. ایل آی څه ته وایي؟ دا موږ څه ته ویلی شو؟ دا موږ کوسی ته ویلی شو. یعنې تاسو به لیدلي که نه، تاسو په کلو کې چې کوم لارې په هغې باندې ګاډي ځي، دومره غټه لاره نه، دا روډ دی ته تاسو نه شئ ویلی، دې ته به تاسو وایي ایل آی. ایل آی. سایډ واک. سایډ واک چې کومه دی، دا څه ته ویلی شي؟ دا موږ سره یو عامه لارې چې مطلب په دې باندې صرف انسانان ځي، یعنې په دې باندې ګاډي وغیره نه ځي. یعنې دا د انسانانو د واک، یعنې د ګرځېدلو دپاره. ای پات. پات چې کومه دی، دا موږ سره سمپل لاره ده، دا به تاسو اکثر په کلو کې لیدلي، دا چې اکثر مطلب تاسو کوم فصل وغیره کرلې او د هغې منځ کې کومه لار چایستلي، نو دې ته څه ویلی شئ تاسو؟ پات. یعنې پات چې کومه دی، دا مختلف فوټ پات چې کومې اوس فوټ پات چې کومه دی، دا تاسو کومې لارې ته ویلی شئ؟ دا چې په غټ سړک باندې کومه لارې او هغه صرف د انسانانو د پاره، نو هغې ته به موږ فوټ پات وایي. فوټ څه ته وایي؟ فوټ وایي پوت، او پات چې کومه دی، دا موږ لارې ته ویلی شو. واک وے. واک وے چې کومه دی، دا موږ سره هغه لارې چې مطلب دې مانې موږ ګرځو را ګرځو. یعنې دا موږ سره هغه لاره ده چې مطلب دا سمپل عامه جوړی او دې باندې څه ګاډي وغیره نه ځي. بل موږ سره څه دی؟ وے. وے چې کومه دی، دا موږ څه ته وایي؟ دا موږ لارې ته وایي. یعنې موږ وایي کره ون وے او ټو وے. نو دا وے چې کومه دی، دا موږ سره سمپل لارې ده. اکثر تاسو ته بیا هماغه مثال در کوم چې تاسو اوس مثال خبره په کلي کې چې اوس یو ځای که نه، یو پټۍ شانتې، میدان شانتې، په هغې منځ کې کومه لاره تللي، نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ وے. خو دا کومه وے؟ دا موږ سره هغه وے چې تاسو ته ما ویل چې په دې باندې اکثر عام ګاډي ځي راځي، یعنې د کلو ګاډي.
ټریل 1. ټریل 1 موږ څه ته ویل شو؟ ټریل 1 چې کومه ده، دا موږ سره هغه لاره ده چې دا به تاسو سي په میداني، یعنی د سيزي چې په هغه کې کورونه وغیره نه، نو په دې معنی گاډي زی د گاډو د پاره جوړي، یعنی دا به کم ځای کې، دا ټریل 1 ټریل 1 به تاسو ته په هغه ځای کې ملاويږي چې په کم ځای کې او بازار نه کلی نه، نو یعنی دا سمپل یو میدان کې به تاسو ته د لاره ملاويږي، یعنی دې ته موږ ویل شو ټریل 1. ټریل 2 چې کومه ده، دا موږ څه ته ویل شو؟ ټریل 2 چې کومه ده، دا موږ هغه لارې ته وی چې په کم باندې انسانان ګرځي، یعنی تاسو ته بخکاری کنه، مطلب دا کاګه واګه لاره ده، په دې باندې څه کیږي؟ په دې باندې سمپل انسانان ګرځي. هاي وے، هاي وے موږ څه ته ویل شو؟ هاي وے موږ هغه لارې ته ویل شو چې کم په ښار کې جوړي، یعنی ایکسپریس وے او هاي وے، یعنی دې کې هیڅ قسمه فرق نشته. الکه موږ دای هاي وے ده، نو هاي وے چې کومه ده، دا موږ څه ته ویل شو؟ دا موږ هغه لارې ته ویل شو چې په کومه لاره باندې ډېر رشي، او دا دې کې سمپل ایکسپریس وے نه، دا په دې باندې بدله ده چې دې کې مطلب گاڑی چې کومه ده، دا څه کیږي؟ گاڑی دې کې مطلب د ښار نه سیټ ته هم دا کیدل شي، یعنی ایکسپریس وے چې کومه ده په ښار کې، او دا چې کومه ده ځان دی. نو ملګرو، زمونږ کوشش هم دای چې موږ تاسو ته په دې کلاس کې هم هر څه زده کړو، یعنی موږ چینل باندې کوشش دی چې تاسو ته هر ټاپک زده کړو. نو ملګرو، دا زمونږ نننی کلاس، کو چرته تاسو ته په څه کې مسئلې، نو تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ خامخه کولی شئ. ملګرو، تاسو ما دا هم مېدی، کو چرته تاسو ته یو څه ضرورت، نو تاسو ما ته سمپل یو کمنټ کوئ، نو ان شاء الله زه به تاسو ته جواب خامخه درکوم، او زه به تاسو ته په هغه ټاپک باندې ویډیو هم جوړوم. کم ټاپک کې تاسو ته څه مشکلی، تاسو څه مشکل لرئ، نو ما ته خامخه کمنټ وکئ، نو ان شاء الله زه به تاسو ته په هغه باندې یو ښایسته ویډیو جوړوم. او کو چرته تاسو ته په مطلب ستاسو کم قسمه کلاسونه خوښیږي، نو د هغې لپاره هم تاسو ماته خامخا کمنټ کولی شئ. دا ستاسو چینل دی، په دې به زه تاسو ته انشاءالله انګلیسي زده کوم. ملګرو، نننی کلاس زمونږ پای ته ورسېدو، انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغې وخته پورې ما له اجازت راکئ، ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ، او د خپل ځان خوم ډېر ډېر یاد ساتئ. چرته چې هم اوسئ، خوشحاله، آباد، بریالي.